زه چې دا جنت د دوزخیانو په نومو ګټم، زه چې دا خنبې د مزدورانو په نومو ګټم، زه چې دې جهاد کې کله کفر شم عذاب شمه، زه چې په دیره کې د غټانو د جواب شمه، زه چې د سرتورې پښتني د سر حجاب شمه، بس چې په وطن کې د سرو وینو انقلاب شمه. ستا په هر ګلاب چې د غټانو قبضه ماته کم، لار د ترکۍ کې د ډاکوانو قبضه ماته کم، او چې په ګدۍ د څو پیرانو قبضه ماته کم، بس چې په منبر د ملیانو قبضه ماته کم، زه چې په نړۍ کې د ډالرو نه هم ګران شمه، بس چې د دې وخت په هره سترګه کې انسان شمه، تا چې د یو څو تورو بنګلو د قیده وباسم، تا چې د فولادو د ګملو د قیده وباسم، رور چې پېښور نه په جولۍ کې ټوټې یو نسم، زه د قمیص تور په ځای د وینو جامې یو نسم. ګیډه چې مړه شي هر مزدور سندرې ووایي، شور شي هر بېوسه او مجبور سندرې ووایي، بیا به درته زه هم لیونی په ګډه سر شمه، بیا به درته زه هم د وحشت نه را بهر شمه، بیا به درته زه هم د رباب نه دوړې وسنډم، ځان به را زلمی کړم چې شباب نه دوړې وسنډم. السلام علیکم مینوالو، ډېره مننه کوم د عزت افریدي او هغه سره د راغلي ملګري محمد سید افریدي. د دواړو ډېره مننه کوم چې په ډېر لنډ تنګ وخت کې او په دومره لنډو ورځو کې د باډۍ نه راغلي دي او اسپیشلي مونږ خواته راغلي دي، زما کلي ته، زما علاقې ته، او بیا زما په علاقه کې چې کوم شینواري آباد دي لکه اعجاز شینواری زموږ ډېر ښه رور دی، ډېر ښه مونږ سره تعلقات ساتي. داسې د هغوی مشران دي سیدري مجید صاحب دی او عابد شاه دی، او ما ته خو د نوجوانانو کې اسد زموږ ډېر ښه رور دی، اسد شینواری، او فضل رحمان شینواری ناسته هلته کې نعمان دی، او که نور د ما نه هېرېږي نو بخښنه غواړم. اثر صاحب زما ډېر زوړ شاګرد دی او اوس سره نه لګي، ما سره ورانه ده، نو هغه راته مخامخ ناست دی. وحید امید صاحب ناست دی او زعفراني زعفران تاسو واورېدو. رافد جان ما سره د خامخا اسپیشلي د کلي نه راغلی دی او ما سره هر پروګرام ته راځي او هغه هم ناست دی. غفور شباب خو تاسو وکتو، دا خو د ما هغه دوه کور کې دوه بنې یو کور کې دوه بنې نه ځایږي که نه، دا خو ما بنه شو وسیله که نه، خو زه الله د خیر وکړي. ډېره مننه کوم اعجاز ورور، ستا د میلمستیا، تا د دومره مینې، تا د دومره پښتونولۍ په ډېر وخت بعد یو حجري محفل دی، یو حجري تاثرات دي، یو حجري اثرات دي. څنګه چې هغه سیدري مجید صاحب ووایي چې پخوا به خلکو پټکي او شملې تړلې که نه، نو ما ته هغه وخت را یاد شو، نن هغه دور دی، نن هغه وخت دی چې موږ په یو ځل بیا په ډېره موده بعد په داسې یو حجره کې ناست یو، پښتنو کې ناست یو، په ځوانانو کې ناست یو. اکثر زه دا وایم چې ټول قبایل چې څومره زموږ پښتانه وروڼه دي لر او بر، پښتانه ډېر عظیم خلک دي. هغوی تاریخ تاسو وګورئ، تاسو نه دی کتلی، تاسو نه دی کتلی، که تاسو ډېر وایئ چې ما کتلی دی، نه هم دی کتلی. تاسو تاریخ وګورئ، د پښتون والے هم تاسو مین شئ چې پښتون څه کړي دي څومره. خو یو خبره ده چې یو پکې اتفاق نه راځي، بې اتفاقه ډېر زیات دي، او یو دولت ته چېرته هم نه وي ټینګ شوي. نو دغه دوو خبرو مونږ ته ماتې راکړي. ګني نو زموږ زور نه سکندر مات کړی، نه صفیانو مات کړی، نه انګریزانو مات کړی، نه روسیانو مات کړی، نه مغولو مات کړی، نه چنګیز او نه تاتاریانو، چا هم زموږ زور نه دی مات کړی. او زه دا اکثر دا بار بار وایم چې ټول پښتانه خواږه دي، خو دا شینواري لږ ډېر خواږه دي. دا زه اکثر دا خبره کومه، دا ما بل ځای کې هم کړي، دا په سوات کې یو پروګرام کې ما کړي چې ټول پښتانه خواږه دي. خو پته لګي نه چې د شینوارو سره زما د تعلقات لږ سیوا شول، دې وجې نه که څه وجه کیدی شي، خو شینواري تاریخ چې زه راولم زه وګورم، نو هغو داسې یو وخت تېر کړی چې ډېر په سړیتوب نور دا نه چې ګنې یعنې اپریدو یا ګنې بنګشو یا ګنې وزیر و میسودو ګنې څه ورانه یې کړی دی، ورانه هېچا هم نه دی کړی. خو د شینوارو لږ هغو نه هم ډېر زیات په یو پیمانه کې وخت تېر کړی دی، ډېر په سړیتوب یې وخت تېر کړی دی. زه ډېر قدر کوم، زما وروڼه دي اعجاز دغه شانې په لوړ ګیلنډي کوتل کې زما دومره مینهوال دي، په لکونو مینهوال دي، په لکونو کې دي. زه هغو ته هم ډېر ویلکم وایم، ډېر سلامونه ته پیش کوم. ډېره مننه کوم د ټولو. بس یو نظم وړاندې کوم، بیا ورسره مخکې پروګرام چلو. وایي دا ما 2014 کې لیکلی او په سپرلي مشاعره وه چې په یې کې رحمت شاه ساحل صاحب، راجولي شاه خټک صاحب، عباسین صاحب، سلما شاهین صاحب، حسینه ګل تنها او دغه شانې چې څومره کریم دي د KPK د پښتو د ادب، هغه هلته کې وو. او الحمدلله ډېر ښه یو تاثر نظم جوړ کړی و. په سپرلي باندې دا نظم دی هغه وخت کې چونکې سپرلی و او تاسو میسر صاحب په هغه پروګرام کې ته د ګل جمالې په بنګړو پسې راغلی، سپرلي ته مخاطب یم، ته د ګل جمالې په بنګړو پسې راغلی، ته د شیرینۍ د خولې ټپو پسې راغلی، ته په هغه خیال په لیونو پسې راغلی، ته مې د ګودر په تماشو پسې راغلی. زه د لالا کټ ته د باران په شپه کې ویر کوم، زه د خور ډولۍ ته هر ماښام کوڅه کې ویر کوم، زه د پور کفن کې جنازه د مور وباسمه، زه په تشو لاسو په ډولۍ کې خور وباسمه.
ما نه خو لا بوی د رور د وینو او د دارو ځي ما نه خو جنت کې بړبوکي د ګنهګارو ځي زه خو لا د چا د سترګو تور نه یم جانان نه یم زه لا یوه لوبه جوړه شوې یم انسان نه یم زه لا اوږې تږی یم د خپلې خاورې خان نه یم زه لا د هر چا د وس خبره یم ګران نه یم لا د ځان په نول یم ستا ګلونو ته حیران نه یم لا خو زه قتلېږم کافر یم مسلمان نه یم ستا تېرول زور غواړي مستی غواړي او زړه غواړي ستا نوم زورور دی د ځوانۍ د وینو سره غواړي ستا مازیګري خو د مړې ګېډې مستی غواړي ستا مینه پالل به څو بېغمه ماښامي غواړي ښه ویني چې زه خپو کې راکاږمه زنځیر زما ښه ویني چې زه کور نه په ویر راځم په ویر زما زه د پېښور نه ټوټې شوي ماشومان وړم هغه وخت کې هغه آرمي پبلک سکول کې هغه واقعه نوې نوې شوي وه زه د پېښور نه ټوټې شوي ماشومان وړم ته وایې وږمې مې په ګډا سره ته راننه که زه په زړه کې یو ذره ستا مینې ته ځای نه لرم ته وایې هر ګل مې په خندا سره ته راننه که زه د مور دارو د خور څادر لیونی کړی یم ته په زړه کې وایې جوړېدا درته ګډېږمه زه په جل وهلو شونډو ژبه وهم ناست یمه ته په زړه کې وایې جوړېدا درته پسخېږمه زه د رور پرې کړي سر ته ګورمه تنه چرته ته وایې راځه چې د مستۍ سندرې ووایو ما د بوډۍ مور نه لاس تاو کړي دي چې مه جاړه ته وایې راځه چې ښې دلی سندرې ووایو نو ته ووایه دا به مناسب وي چې ستا یار شمه دا خو به مې سترګې پټول وي چې درزار شمه مینه خیال کې نشته لا پې خېټه زوروره ده ناسته ګلالۍ خو لا د ځان نه مروره ده خرڅه د یوې روټۍ د پاره ملغلره ده تا ته ګډېدل خو دا ستا د خولې خبره ده نو ما نه خو درخو د وطن جنګ کې چا خوړلې ده ما نه خو لیلا په سپینه ورځ چا شوکولې ده لا خو پیغلې جاړي د رور کټ ته مخ او سر وهي لا خو بلا اوږي لوس لغړ د خلکو ور وهي نه ویني د کلي په بامونو ازغي نه ویني خاورو کې پراته دغه مات شوي بنګړي نه ویني دغه ګونجه شوي د درخو ننګي نه ویني ړوندې دا روټۍ ته ګاڼه شوي زلمي نه ویني تا ته یو روټۍ ته سل نهر وطن کې نه ښکاري تا ته سل بربنډ او یو څادر وطن کې نه ښکاري لا خو مې مرغۍ د بم د شوره یریدلې دي دی نه خو به ستا د رنګینو خبرې هیرې وي او دغه د هر ګوټ نه په بو بو بې کوره شوی زړه دنه خو به ستا د مینتوب سندرې هیرې وي اوسپنه د ځمکه او په دې به شینکې بد لګي کونډې سره لاسو کې ګلاب اورېدې بد لګي بې د ګلالۍ نه چې لالې وي لالې بد لګي لا مې پیغله بدې ښکاري لا مې زلمې بد لګي او ګډ چې شي زنځیر کې ستا نغمو ته سړی بد لګي او که نه د خال سره ټیټ شوی تندی بد لګي اثر صاحب زه د ور د کړپ سره زیړېږم او ته سره غواړي زه د خانسونه سر به وځه مونږ نه څه غواړي زه چې دا جنت د دوزخیانو په نوم وګټم زه چې دا جنت د دوزخیانو په نوم وګټم زه چې دا خنبې د مزدورانو په نوم وګټم زه چې دې جهاد کې کله کفر شم عذاب شمه زه چې په دیره کې د غټانو د جواب شمه زه چې د سرتورې پښتنۍ د سر حجاب شمه بس چې په وطن کې د سرو وینو انقلاب شمه ستا په هر ګلاب چې د غټانو قبضه ماته کم لار د ترکۍ کې د ډاکوانو قبضه ماته کم او چې په ګدۍ د څو پیرانو قبضه ماته کم بس چې په منبر د مولیانو قبضه ماته کم زه چې په نړۍ کې د ډالرو نه هم ګران شمه بس چې د دې وخت په هره سترګه کې انسان شمه تا چې د یو څو تورو بنګلو د قیده وباسم تا چې د فولادو د ګملو د قیده وباسم رور چې پېښور نه په جولۍ کې ټوټې یو نسم زه د قمیص تور په ځای د وینو جامې یو نسم ګیډه چې مړه شي هر مزدور سندرې ووایي شور شي هر بېوسه او مجبور سندرې ووایي بیا به درته زه هم لیونی په ګډه سر شمه بیا به درته زه هم د وحشت نه رابهر شمه بیا به درته زه هم د رباب نه دوړې وسنډم ځان به رازلمی کم چې شباب نه دوړې وسنډم دا نه چې ګونګی یمه سندرې ماته نه راځي دا نه چې یریږم خبرې ماته نه راځي ماته پښتون وایي ګډېدل دې ماته څه شی دی زه خو بانه غواړم مستېدل دې ماته څه شی دی او خو لا په ځان یم د دیوال مخې ته پروت یم او خو لا خرڅېږم د دلال مخې ته پروت یم لا دې دغه ګل زما د رور د جنازې نه دی لا دې دا ګلاب زما د غاړې د څېرې نه دی نه کېږي مشکله ده چې تا سره سیالی وشي نه کېږي یو کور کې چې هم غم هم د ښادۍ وشي یا د زما کټو وځي یا د ستا ډولی وشي ما نه خو والله که په دې حال کې ستا مستۍ وشي یا مې داسې موړ که چې وطن کې مو خانۍ وشي او یا د ګلاب په ځای په بوټو کې روټۍ وشي
نه کېږي مشکله ده چې تا سره سیالی وشي نه کېږي یو کور کې چې هم غم هم د ښادۍ وشي یا د زما کټو وځي یا د ستا ډولۍ وشي ما نه خو والله که په دې حال کې ستا مستی وشي یا مې داسې موړ کړه چې وطن کې مو خانۍ وشي یا د ګلاب په ځای په بوټو کې روټۍ وشي نو دغسې که نه وي نو بیا دا هسې خبرې دي ستا نغمې سپرلیه د مړې ګېډې سندرې دي ډېره